बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तान और दजिया वेलफेयर फाउंडेशन कतुन को नन मंग पैकिंग कड़े दे द माशुमानो द पारा और आगा यो स्कूल तबोड़ू द कडुनो स्कूल ले खास आगे तर कंडर स्कूल वही भाई गिडेर मुस्तहिक माशुमान दिन इंशाल्लाह द आगवा का सूरत हाल बम सब सर शेयर को और वस दरवर सी दु चन कटे तनो दे नमक के ब्या राजी कोट और द कोट नमक के ब्या आगा स्कूल लाजिनो باقی کم چی کم مستحق ماشومان هغه بن تاسو سره شیر کو او ټول ډیستریبیوشن او د دې صورتحال مست تاسو سره شیر کو زمونږه سفر شروع شو د دیوان بټنا او د دیوان بټنا بعد راځي کشا د کشا نه بعد بیا راځي سوربن او د سوربن نه بعد چنکټا د چنکټې نه بعد بیا راځي کوټ او د کوټ نه بعد بیا راځي کډونه د غزې ته کندر وای یا ورته پولا دی وای دار ورسی دو داغ کنڈر اسکول تھا پرائمری اسکول لے درور سے تم بوجھے پتیشی مانی تڑ لے اور ارشد بھائی میں شاطر روان دے دادا گورنمنٹ پرائمری اسکول پولا دے درور سے دل کا بخیر دادا گورنمنٹ پرائمری اسکول او پرون چې موږ کم پروګرام کړو نو په هغه کې مې 40 جرسیانې چې هغه موږ د اسکول ته پریښو دی وی نن ولا پسې نور ته 100 جرسیانو پیکینګ وکړو نو دا ټوټل 140 وی په دې اسکول کې ټوټل تقریبا 130 پورې تعداد دی او موږ ولا جرسیانې لګي سیوا پیک کړی اما شومان بهر ناشته غرمو ته خپل سبق یادې په دې کې دوه ټیچرز دي یو پکې عادل بھائی دی او بل پکې امان الله صاحب دلته ټیچنګ کوي دا دلته یخ سیوا دی په کلاسونو کې ماشومان نشي کېناستی نو دا په برامده کې او بهر په دغه سین کې واړه ناستی او خپل سټڈی کوي ورسره په دې کې دوه جاینټ کلاسز دي نو سو واړه بهر ناستی او سو په دې کلاسز کې ناستی په دې ټوټل تعداد کې به تقریبا دلته 60 پورې جنکۍ دي او بقایب کې الکان سبق وي پولادې چې دی نو دا هم د غرونو په لمن کې یو کلی دی او عموماً زیاته واوره دلته پرېوځي نو په دغه وجه په کې یخ او د دې ځای ماشومان هم ډیر زیات ډیزروینګ دي نو اول ته مونږه د ګرلز لپاره د سویټرز ډیسټریبیوشن وکړو او د هغې نه بعد بیا مونږ د بوایز ډیسټریبیوشن شروع کړو د دې سکول سټوډنټس چې دي نو آلریډي فاینانشلی ډیر زیات انسټیبل دي او څه ویډیوز ما ستاسو سره مخکې شیر کړي مو چې په هغې کې د یو ماشوم لستوڼی سری وو او داسې د کوټ او د دې د په باره کې د ویډیوز ما ستاسو سره آلریډي شیر کړي دي نور هم اکثریت پکې د داسې ماشومانو چې د هغو کپړې بالکل خرابې دي او سری دي نو د هغو د پاره هم د کپړو څخه بندوبست شروع کړی دی او موږ د زړو کپړو یعنی استعمال شو کپړو کلکشن کوو او د بوټانو نو بیا به هم هغه دې ماشومانو ته رارسوو داسې خو په دې سکول کې د سټوډنټس تعداد کله کمیږي کله سیوا کیږي په دې ایونټ کې تقریبا اتیا پوری الکانو تا سویٹرز ملاو شو او دا چی شپیتی جنکو تا دا غو دا سائز او دا چایس او دا کلر مطابق سویٹرز ملاو شو پا آخر که بیا ټول ماشومان پیو ترتیب کی کیناول او دا دی دا پارا چی مو سر یو گروپ پوٹو والو یو سمائلنگ پوٹو سر والو او هغه پوٹو بیستا سره شیر کو نو دا غی دا پارا دا ماشومان دا سی پا ترتیب کی کیناول او بیا ور سره د خپل مور دی دما او یو ګروپ پټو سره واغستو او هغه مستو سره به شیر کوم په دې ویډیو کې تاسو واضح د ماشومانو په مخون باندې خندا او خوشحالي لیدئ شئ کوم چې دې ماشومان ته د دې سویټرز په وجه باندې میلاو شو او ان شاء الله دا ماشومان به کم از کم په دې یخنۍ کې د یخنه او د دین به د سویټر په وجه باندې بچوي که تاسو هم د دې وینټر شاپنگ د پارا ڈونیٹ کول غواړی نو تاسو زموږ د فاؤنڈیشن په نمبر باندې ڈونیٹ کولی شئ یار پلان کې ځای ځا